ته خاص درخواست ورکو چې دا غونه د کابل څوک نشي بچ کولای یا با اوس دا چلې چې ډېر کسان را وغواړي دلته او دا چیر لفټ ډېر کسان په سعودي ویډیو مخه ته شیر کړئ کنه ظالم په سعودي مری دا خلک ویډیو شیر کړئ چې ساګاری بندې شي وی دي هلیکاپټر راولې دا ویډیو او 10 کسان دي ډېر جات کوشش وکای او دلته بالکل نیٹ ورک نشته دا تقریبا د سار شپک بجونه په سعودي او غټه مسله دا چې 8 بجې سیګنل د شپې لاړ شي نور وځي 9 بجې راځي او سار حالات ډیر سنگین دي حالات ډیر سنگین دي څومره چې تاسو نه کېدای شي دا ویډیو شیر کړئ چې هر یو پاکستانی ته ورسی او زموږ د حالت پته ورته ولګي چې دا قربانیان د غرونو والو ورته په سعودي درغستو خطر ده ډیر جات کسان په سعودي ویډیو شیر کای چې هر چا ته پته ولګي خاص کر علي انتظامیه ته پته ولګي بډګرام پوری هر یو افیس ته خبر لاړ شي مونږ ډیر به وسه شو زه الله په امان دا ویډیو ډیر نه ډیر شیر کای بلې ویډیو کې ملي